سلام د کابل پر محل وخت د ماخام او بجیدی زمون خبری ساعت خرغلی د افغانستان لدننه او د باندې بو تاسو د ورځې د مهمو پیښو په اړه خبرونه چمتو کړی دي خل ټول نمخ کې پام وکړي د مهمو خبرونو سر ټکو ده د افغانستان د امنیتی حالت په اړه د ملګرو ملتونو د سرمنشي خبرداري د اوبو او برېښنا وزیر له یو ځانمرګې برید څخه روغ رمټ و دیارلس کاله مخکې په همدې ورځ طالبانو د هېواد پلازمینه ونیوله او په آلمان کې پارلماني ټاکنې نن اوس هم بشپړ خبرونه ویاند احمد فرزاد لامی د ملګرو ملتونو سرمنشي بان کیمون خبرداری ورکړی دی چې کیدای شي د افغانستان په تیرو ولسمشریزو ټاکنو کې د درغلیو له عمله په دې هېواد کې تاوتریخوالي زور واخلي اخو د ملګرو ملتونو په یوه تازه خپور شوي رپورټ کې راغلی دی چې په افغانستان کې تاوتریخوالي زیات شوي دي په دې رپورټ کې د زمري میاشت ملکي کسان ته له ټولو مرګونې میاشت بلل شوې ده او ویل کیږي چې یوازې د ټاکنو په ورځ په ټول افغانستان کې 300 پیښې ثبت شوي دي د ملګرو ملګری ملتونه په دې رپورټ کې وایي د روان میلادي کال په لومړیو شپږو میاشتو کې کابو 900 پیښې شوې دي په داسې حال کې چې دغه شمېره د تیر کال په شپږو میاشتو کې 600 اویا پیښو ته رسېده په دې رپورټ کې راغلي چې په دې موده کې 1500 ملکي کسان وژل شوي چې ډېری دغه مرګ ژوبله د طالبانو د بریدونو له امله وه د نشي توکو په وړاندې د مبارزې وزارت یو ځل بیا نړیواله ټولنه د نشي توکو په وړاندې په مبارزه کې په نه همکاري تورنوي دغه وزارت وایي له امریکا او برېټانیا پرته بل هیڅ کوم هیواد په دې برخه کې له افغان حکومت سره مرسته نه کوي خو بیا هم په افغانستان کې د نشي توکو تولید د پام وړ کموالی موندلی دی د هلمند ولی وایي چې په دې ولایت کې د تیر په پرتله د نشي توکو تولید 3.5% راټیټ شوی دی له نشي توکو سره د مبارزې وزارت وایي په اوسني وخت کې د هېواد په شلو ولایتونو کې کوکنار نه کرل کیږي او د کوکنارو د کښت په کمښت کې عامه پوهاوي د دیني عالمانو او خلکو مرستې د پام وړ رول لرلی دی دغه وزارت نامنۍ د کوکنارو او د نشي توکو د مبارزې په کار کې تر ټولو مهمه ستونزه ګڼي او وایي په هلمند فراه نیمروز او زابل ولایتونو کې له نشي توکو سره د مبارزې کمپاین په 45 سر روان دی له همدې امله د نړیوالې ټولنې لا زیاتو مرستو ته اړتیا ده هلمند والی وایي له دې مخکې چې په دې ولایت کې د افغانستان 60% نشي توکي تولیدېدل په اوسني وخت کې په هلمند کې د کوکنارو د کار کچه ډېره کمه شوې ده د نشي توکو په وړاندې د مبارزې وزارت د پالیسۍ په اساس هغه ولایت چې د مخدره موادو په مبارزه کې ښه کار کوي او 15% کامیابي حاصلوي هغوی د ښه ابتکار په نوم سره یو پاداش ترلاسه کوي چې $1,000,000 دی موږ البته نه یوازې چې د ښه ابتکار اغه معیار پوره کړی دی موږ امیدوار یو چې 1,000,000 نه زیات پاداش هلمند ته ورکړل شي ځکه چې موږ 3% کې کامیابي حاصله کړې ده همدا اوس موږ سره په استودیو کې د هلمند والی ښاغلی ګلاب منګل دی چې په دغه عربه ورسره ولنه مرکه ولرو ښاغلی والی زموږ استودیو ته ښه راغلی د کڅنګه چې تاسو په خپل خبرو کې وویل چې د مخه په چې په رپورت کې خبر شو چې په هلمند ولایت کې 3.5% د نشي توکو تولید راټیټ شوی دی یعنی اوس په دغه ولایت کې څومره نشي توکي تولیدیږي چې 3.5% راټیټ شوی دی تاسو به تر معلومه ده چې افغانستان نړۍ په کچه د نشي توکو لوی تولیدونکي هیواد وو او د دنیا درنیو په سلو کې نشي توکي په افغانستان کې او بیا د افغانستان په سلو کې لشپیتو زیات په هلمند کې وو د تیر کال نه راپدې خو موږ د مخدره موادو په وړاندې د مبارزې یو ځنګړی ستراتیژي په هلمند کې ډیزاین او عملی کړه د ستراتیژي ته د هلمند د حاصل خیزو سیمو یا د هلمند فوډ زوم بله نوم ورکړی وو دوه ډیر زره 1500 زرینو سره موږ د سلشو تخمونو مرسته وکړې شپږ وزره هکتار مځکه زموږ د دغه پروګرام تر پوښښ لاندې راغله چې دغه 3.5% بلې ښاغلی منګل بښنه غواړم په یو نړیوال رپورټ کې راغلي و چې په تیر کال کې په هلمند ولایت کې یوازې د نړۍ 92% نشي توکي تولید شوي وه هغه رپورټ ناسم دی تاسو وایئ چې 60% و کوم رپورټونه چې موږ سره دي د افغانستان 60% کې
د افغانستان شپته اضافه د شپته په سلو کې په هلمند کې تولیدیدل چې اوس تقریبا نیمایي دغه تولید کچه راټیټه شوې ده په هلمند کې د تیر یو کال مبارزې په پایله کې. ډېره مننه. راځو یو بل مسلې ته چې د نشي توکو سره تړاو لري، هغه د امنیت مسله ده. په داسې حال کې چې ټول پوهېږي چې په هلمند ولایت کې په زرګونه برېټانوي سرتیري میشت دي، خو بیا هم په دغه ولایت کې ناامني زیاتې دي او نشي توکي زیات کرل کېږي. د دې علت په څه کې دی؟ زه له یوې خبرې سره متاسفانه موافق نه یم. همیشه د هلمند له نوم سره د ناامنه ولایت نوم یادېږي. یو کال او یا له شپږو میاشتو را په دې خوا په امنیتي برخه کې موږ ډېرې بریاوې او ډېرې لاسته راوړنې لرو. درې ولسوالۍ د تېر یو کال په جریان کې د مخالفینو وجود څخه پاکې شوې دي. دا یو ډېر جدي بریالیتوب دی. همدا ولسوالۍ نه یوازې د مخالفینو له ولکې څخه خلاصې شوې دي، بلکې هلته اوس د بیا رغونې د انکشاف د پوهنې د انکشاف په برخه کې د کرنې په برخه کې ډېر مهم بدلتونه لاسته راغلي دي. او د همدغو بدلتونو په څنګ کې د نشه یي توکو کچه 3 په سلو کې دا د ټول افغانستان بلکې د ټول دنیا په کچه یو ډېر لوی بریالیتوب دی. هغه پوه چې بلې بخنه غواړم کاغلی منګل مخکې تاسو ویلي چې په تاسف سره د هلمند ولایت له نامه سره ناامنه ولایت کاریږي. آیا په افغانستان کې داسې ولایت شته چې له هلمند څخه یې ناامني زیاتې اوسي؟ زه نه غواړم مشخص کوم ولایت نوم یاد کړم. بلې تاسو او مطبوعاتو ته ډېره بهتره معلومه ده. هغه پېښې چې په ولایتو کېږي زه فکر کوم چې دا ښیي چې نن سبا هلمند په داسې یو موقعیت کې او په داسې یو موقف کې دی چې هم د امن او د سولې په لاره کې ډېرې بریاوې او لاسته راوړنې شته، هم د انکشاف په برخه کې، هم د مخدره او نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې په ډګر کې ډېرې بریالیتوبونه ترلاسه شوي دي. بلې، یو شمېر کسان وایي چې په هلمند ولایت کې، په ځانګړې توګه په هلمند ولایت کې، باندني ځواکونه له طالبانو سره مرسته کوي، په تجهیزات ورکوي. دغه مسله څنګه ده؟ بارانیز وکونه، نړیوال سلساتی وکونه، لیترورزم سره، د مخدره موادو له مافیا سره همیشه د هلمند د ادارې مرسته کړې ده او مرسته کوي. زه فکر کوم چې داسې بیلګې خو تر اوسه موږ په هلمند کې نه دي لیدلي چې دوی د تروریستي وکونو سره یا له مخالفینو سره د نظامي تجهیزاتو یا د نورو برخو مرسته وکړي. تیرو عملیاتو کې چې په هلمند کې وشول، د خنجر په نوم او د پړانګ د منګولي په نوم چې په مرکزي سیمو کې او په جنوبي سیمو کې وشول، هلته امنیت د ولسوالیو ډېر لرو پرتو سیمو ته وغځېده. او نن الحمدلله په هغه ولسوالیو کې د انکشاف او د بیا رغونې ډېر جدي او مهم کارونه تر کار لاندې دي. ډېره مننه. په دې وروستیو کې کابل یو میاشت څخه زیات د ولسمشریزو ټاکنو څخه تیریږي او موږ داسې رپورټونه له هلمند ولایت څخه درلودل چې ګواکې دولتي چارواکو د ټاکنو په بهیر کې او یا هم د نوملیکنې په بهیر کې لاسوهنه کړې ده. دغه ادعا تر کومه بریده پورې سمه ده؟ تاسو که د ټاکنو د کمیسیون، د خپلواک کمیسیون، همدارنګه د شکایتونو د اورېدو کمیسیون ریپورټونو ته توجه وکړئ، هلمند یو له هغو ولایتو څخه و چې هلته په ډېر شفافیت سره انتخابات ترسره شوي دي. همدا اوس د ولایتي شوراګانو د ټاکنو او پایلې د هلمند دپاره اعلان شوې. په هلمند کې انتخابات له توقع او پیشبیني نه لوړ په ښه ډول سره ترسره شول. هلته سره له دې چې ځینې امنیتي ستونزې وې، خو د انتخاباتو په بهیر کې کاملا اصول او قوانین رعایت شوي دي. د هلمند والی ښاغلی ګلاب منګل، ساس خیوه نړۍ مننه کوو چې کابل ته راغلی، بیا په کابل کې زموږ سټوډیو ته راغلی او زموږ بلنه ومنله. ډېره مننه. درنو لیدونکو، لږ شېبې وروسته بیا هم ساسو خدمت ته راځم او نور پاتې خبرونه به وړاندې کړم.